پته ده یو سوره د مخ کې منګ پوسټ شیر کړو د خپل پیج نه نو هغه په بابت کې ډیرو مرګرو موږ سره بيتي وکړلې زمنګ په علیمزو کې خصوصا په مومند کې ډیر د سي مرګري دي چې هغه غریبانان دي زمنګ مشران دي نو هغه سره مرسته ده ژوندۍ اوسېږي مشرب لا زړه دې ژوند دې کړل زمنګ غمراوي لي ارمانونه دې ژوند دې کړل زمنګ غمراوي لي ارمانونه دې ژوند دې کړل اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم څنګه چې تاسو ته پته ده یو سوره د مخ کې موږ پوسټ شیر کړو د خپل پیج نه نو هغه په بابت کې ډیرو مرګرو موږ سره بيتي وکړلې زمنګ په علیمزو کې خصوصا په مومند کې ډیر د سي مرګري دي چې هغه غریبانان دي زمنګ مشران دي نو هغه سره مرسته د پاره موږ یو مرګري میرویس پای د هغه سره مرسته کړې امیر شاه کاکا نومې دي نو موږ دې لسه لګ ډیر سامان راوړې د خپل وس مطابق هغه به دې ته موږ حواله کو او نور امیر شاه کاکا نشته دی هغه په خپل خوارۍ مزدوري پسې وته دلته بچنګي موږ سره ولاړلې هغه سره موږ دا سامان موږ ته حواله کو او ستاسو د مدد کول ډیره مهرباني والسلام ژوندۍ اوسېږي مشره حوصلې مشوي اوچته ژوندۍ اوسېږي مشره حوصلې مشوي اوچته جذبې دې را ژوندۍ کړې ځان مې رونا دې ژوندۍ کړل زموږ